बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे साथ स्टूडेंट तاسو بخیر نن تاسو ته د 9 کلاس میتھمیټکس 5.2 ایکسرسایز دا به تاسو کوم تاسو بده کې موږ راکړی دی فیکټرایز د فالوینګ وای دا تاسو فیکټرایز کوي د دې مخکې موږ ایکسرسایز 5.1 دا موږ سال کړی دی کله تاسو کته نه وینئ دا تاسو بیا آسان وي چې فیکټرایزیشن څه ته وایي فیکټرایزیشن تاسو مو ویل چې حصے جوړول جوړول لکه که تاسو وګورئ فار ایگزامپل تاسو هغه کې ما یو ایگزامپل درکړی 6 یو نمبر دی په عام نمبر کې موږ یاد کو نو کله دې موږ جوړو نو موږ سره 1 هم دی یو جوړه ده 6 په خپل هم یو جوړه ده او 2 هم جوړه ده او 3 هم جوړه ده مطلب دا به دې باندې پوره ډیوایډ کیږي چې په کې سره ریمایندر نه پاتې کیږي نو دا تاسو وایي دا فیکټرایزیشن وایي اوس راځو موږ سره یو کوېسچن دی دا سیمه راکړی کوېسچن نمبر 1 x کی پاور 4 پلس 64 دا به موږ دلته سال کوو نو دا زموږ څه مختلف فارمولیز دي په هغې باندې دا موږ دا سال کوو نو که دا موږ چېرته a پلس b هول سکویر زموږ څه یو فارموله ده که په هغې په ترو باندې دا موږ دلته کې سال کوو نو هغه داسې پام کې دا زموږ سره a پلس b هول سکویر is equal to a square plus b square plus 2ab د دې فارم کې ده اوس دا زه داسې لیکلی شم x سکویر هول سکویر صحیح شو تاسو که دا دوباره ضرب کوئ نو تاسو سره x کی پاور 4 ته جوړ شي موږ ته په فارمولې ته جوړو نو موږ سره a سکویر پلس دا 64 دی نو دا زه 8 سکویر داسې لیکلی شم مطلب چې 8 64 واپس راځي ځکه تاسو 8 2000 ضرب کوئ نو 64 راځي او پلس 2ab نو دا 2ab دا پکې مطلب دا خو پکې لکه نشته خو دا پکې موږ ځان اډ کوو مطلب د فارموله ته جوړو چې کله دا لکه موږ ولي جوړ مطلب دا اوس موږ اډ کوو دا موږ واپس سبټریکټ کوو هم نو 2 او x زموږ سره یعنی مطلب a زموږ سره x سکویر دی او b را سره 8 دی 2ab صحیح شو نو دا که موږ ضرب کوو نو 2 8 دا 16 یعنی 16 او سره دا x هم ضرب کوو مطلب 16 x سکویر نو موږ پکې پلس 16 x سکویر دا پکې موږ څه کړو دا پکې موږ 8 کو صحیح شو ځکه چې موږ فارموله جوړه کړه چې دا پکې موږ کله موږ 8 کړو دا پکې موږ واپس سبټریکټ هم کوو نو 16 ماینس 16 x سکویر باندې موږ واپس سبټریکټ هم کوو تاسو به دې څه پورې چې کوي چې دې نه ولا دې پورې چې کوي دې فارموله جوړه کړه کنه هغه فارموله موږ واپس راغونډ کوو نو موږ دا څه لیکلی شو x سکویر او دا چونکه زموږ سره پکې a سکویر والا پارټ دا سره کې b دی فارموله د پلس والا ده نو دا پکې موږ 8 هول سکویر دا صحیح ده بیا ماینس 16 x سکویر دی دا ماینس 4 او x هول سکویر زه دا داسې لیکلی شم ځکه تاسو که دا 4 دوه ضرب کړئ نو تاسو 16 ته جوړېږي او سره که دا x سکویر تاسو x باندې هم دې باندې هول سکویر دی مطلب زموږ سره چې دا ماینس 16 x سکویر دی دوباره جوړ شي اوس تاسو وګورئ د دې پورې دی بیا یو فارموله جوړه کړه لکه ټوټل که تاسو واخلئ دې نه والا دې پورې هغه فارموله څه شي زموږ سره هغې تاسو داسې ریزنګ ولیکئ چې a سکویر ماینس b سکویر دا برابر دی تاسو سره د a پلس b انټو a ماینس b د دې برابر دی a پلس b انټو a ماینس b نو دا پکې تاسو سره a والا پارټ دی دا پکې تاسو سره b والا پارټ دی نو یو ځل تاسو په پلس کې ولیکئ بل ځل تاسو په ماینس کې ولیکئ نو دا داسې ولیکئ x سکویر پلس 8 پلس 4x یو ځل داسې په پلس کې ولیکئ بل ځل x سکویر پلس 8 او ماینس 4x بیا داسې په ماینس کې ولیکئ اوس که دا چېرته موږ په اډر فارم کې لیکو لکه څنګه کتاب والا ستاسو چې کوم انسر راوستی دی نو دا موږ داسې لیکلی شو چې x سکویر پلس 4x او پلس 8 نو یو ځل به موږ مطلب چینجز پکې نه راولو خو صرف او صرف موږ په اډر فارم کې لیکو او بل ځل به داسې ولیکو x سکویر ماینس 4x پلس 8 نو دا به زموږ سره د دې آنسر شي راځو دغسې کوېسچن نمبر 2 طرف ته دغسې زموږ سره کوېسچن نمبر 2 دی بلې کې موږ ته و چې 4x کی پاور 4 پلس 81 وایي دا تاسو فیکټرایز کوئ نو که دا زه هماغسې په فارمولې په میتډ باندې وکړم او داسې ولیکم 2x او سکویر اینډ هول سکویر داسې ځکه دا 2 تاسو 2 ځل ضرب کړئ بیا دې واپس تاسو 4 جوړېږي
او دا x سکوير چې دی 2 سره ضرب کوي مطلب د پاور سره ضرب کوي نو تاسو سره x چې پاور 4 ته دوباره جوړیږي او پلس دا موږ 99 ځا 81 صحیح شو نو a سکوير پلس b سکوير او پلس 2ab به پاتې دی نو 2 زموږ سره فارمولې شي او a زموږ سره دا یو دی مطلب 2x سکوير او b را سره 9 دی نو تاسو څو ګورئ څنګه چې ولني کوېشن کې موږ کومه طریقه وکړه چې موږ به څه 8 کړل هغه به موږ واپس سبټریکټ کړل لکه تاسو دا چې کوي 2 2 ځا 4 او 4 9 ځا 36 x سکوير نو موږ 36 x سکوير به موږ 8 کړی دی نو دا به موږ واپس سبټریکټ هم کوو ځکه چې موږ د سوال ساده سي دغه ونکو چې هغه کې زیاتې را نشي نو دا به زموږ سره ماینس 36 x سکوير وشي بیا څنګه چې وختي تاسو مو ویل چې دې ځینې والا دې پورې موږ ته یو فارموله جوړ کړه لکه دا زموږ سره پکې دا a والا پارت دی 2x سکوير او پلس چې فارموله د پلس والا دا پلس 9 هول سکوير بدی چې کوم ایکسرسایز دی بری کې تقریبا ټول پلس والا فارموله داسې استعمال شوی دي ماینس دا 36 موږ 6 لیکلی شو کنه او سره x ته او هول سکوير دا سی ویل کو ځکه چې تاسو 6 چې تاسو 2000 ضرب شي نو مطلب 636 اور x سکوير دا سی بشي اوس تاسو دوباره اپسې لکه موږ چې وخت تاسو څنګه تاسو ویل چې دې فارموله جوړه کړو موږ سره a سکوير ماینس b سکوير چې دا تاسو برابر ده د a پلس b انټو a ماینس b د دې برابر ده نو دا به هم د قسم موږ اوس یو ځل دا سی ویل کو 2x سکوير پلس 9 پلس 6x یو ځل به موږ په پلس کې ولیکو بل ځل به موږ په ماینس کې ولیکو 2x سکوير پلس 9 او ماینس 6x اوس دا تاسو مطلب په اډر پام کې څه کړل لیکي نو دا بس سردا سي راځي چې 2x سکوير او پلس 6x پلس 9 بیا دا چې تاسو په اډر پام کې لیکي نو 2x سکوير minus 6x plus 9 نو زموږ سره ودا د دې آنسر راشي تاسو موږ کوېشن نمبر 3 ته راځو سټوډنټ دا زموږ سره کوېشن نمبر 3 دی دا موږ ته وایي چې a کی پاور 4 plus a سکوير b سکوير plus b کی پاور 4 صحیح شو نو څنګه چې موږ هغه کوېشن کې موږ مطلب a او b پارت غره کړو plus 2ab دا کې موږ هغه کړل دې کې څنګه هم دغه طریقه باندې ودا هم کوو خو دې کې موږ سره کړی وي چې سم پکې 8 لا موږ سپریټ کوو نو کدا زه د سچر ته ولیکم چې a سکوير هول سکوير نو a سکوير شو پلس 2ab نو a زموږ سره دا پارت دی سکوير او دا b را سره کدا زه مطلب دلته کې تاسو صدا سی ولیکم چې b سکوير هول سکوير نو دا موږ سره داسې پارت کې راشي چې b سکوير پلس یعنی مطلب پلس 2ab پلس b سکوير هول سکوير صحیح ده او سټوډنټس تاسو چې کیا د دې ځکه موږ یو شیز داسې سیوا اډ کړو مطلب پلس 2ab زګر چې موږ فارموله به موږ دا کوله برابر ولا باقي کې نور موږ څه ځان ویډیو نه اډ کړو خو دې ځکه موږ سره یو ویډیو سیوا اډ شو دا چې موږ سره دا کته تاسو دې کو پېښنو غوړي هغه ون دی او دلته کې موږ پلس 2 اډ کوو نو بس چې کله موږ سره ونه یو څه سیوا اډ کړو نو یو به موږ څه کو دا ودی سبټریکټ کو نو ماینس a سکوير b سکوير دا سه ماینس a سکوير b سکوير دا وسه موږ څه کو دا به موږ سبټریکټ کو ځکه چې موږ بګل کې یو سیوا اډ کړی دی مطلب کې برازو دې زه پورې تاسو کې چې موږ سره دا فارموله جوړه شو a plus b هول سکوير a plus b هول سکوير چې برابر د سره دا a سکوير plus b سکوير plus 2ab دې داسې فارموله ته موږ سره جوړه شو یا مطلب دا تاسو a سکوير plus 2ab plus b سکوير دې پام کې تاسو لیکلی شئ ځکه چې موږ ساده شي لیکلی شي نه باندې تاسو کې یوز کېږي نه نو دا زه داسې لیکلی شم چې a سکوير plus b سکوير هول سکوير صحیح ده a سکوير plus b سکوير هول سکوير ماینس دا دوړه زه ab هول سکوير دا څه لیکلی شم اوس تاسو دا دوباره چې موږ سه فارموله بیا جوړه کړه
چې هغه دا ستاسو را a سکویر ماینس b سکویر چې ستاسو سره برابر ده د a پلس b انټو a ماینس b د دې برابر ده. اوس دا موږ یو ځل داسې لیکلی شو چې a سکویر پلس b سکویر او په یو ځل په پلس کې ولیکو ab بیا دوباره a سکویر پلس b سکویر او ماینس ab. نو دا زموږ سره کوېشن مکمل شو د دې پورې دا به ستاسو سره هغه انسر شي. سټوډنټ زموږ سره کوېشن نمبر 4 دی. موږ ته وایي چې x کی پاور 4 پلس x سکویر پلس 1 دا وایي تاسو سوال کوي. هم څنګه چې دا درې کوېشن موږ په کومه طریقه باندې وکړئ اولنې دوه د دریم یعنې مطلب د دریم په شان طریقه د هغه طریقه باندې دا موږ سال کوو. که دې نه چېرته موږ داسې فارموله جوړه کړو مطلب دا به زموږ سره a سکویر شي پلس 2 او ab او پلس b سکویر. نو که دا 1 باندې زه سکویر واخلم صحیح ده نو تاسو په 1 باندې په سکویر اخیستو باندې مطلب 1 چې تاسو هر څومره ضرب کوئ هغه تاسو باندې هغې باندې اثر نه پرېوځي. او که دلته کې زه به د x سکویر هول سکویر زه دا داسې ولیکم صحیح ده. نو تاسو چک کوئ دا زموږ سره x سکویر هول سکویر زموږ سره x پاور 4 شو پلس 2ab نو پلس 2 د فارمولې دی او a را سره x سکویر شو او b را سره همدا 1 دی دا موږ دلته کې ولیکو پلس 2ab پلس b سکویر. اوس تاسو وګورئ سټوډنټس دلته کې موږ 2x سکویر دی او دلته کې موږ سره د دې کوفیشن 1 دی. نو موږ څه پکې یو سیوا ایډ شو چې کله سیوا پکې موږ ایډ کړو نو دا به موږ دلته کې څه کوو دا به موږ سبټریکټ هم کوو. نو ماینس x سکویر به موږ څه کوو دا به سبټریکټ. اوس تاسو چې کوئ دې ځینې والا دې پورې یو فارموله جوړه کړه هغه فارموله تاسو کوم مخکې ویل چې موږ سره a پلس b هول سکویر دا ټول سوالونه کې دا فارموله استعمال شوې ده په پلس والا استعمال شوې ده. نو دا به موږ دلته کې داسې ولیکو x پلس 1 او هول سکویر داسې دې په موږ به ولیکو بیا ماینس x او داسې دا زم لیکلی شم هول x سکویر. بیا تاسو وګورئ بیا د دې هغه فارموله جوړه شوه د دې نه مخکې چې کومه موږ لیکله صحیح ده a سکویر ماینس b سکویر والا فارموله ته جوړه شوه چې هغه برابر ده د a پلس b انټو a ماینس b د دې برابر ده. اوس دا تاسو یو ځل په پلس فارم کې ولیکئ x سکویر پلس 1 او پلس x یو ځل په پلس کې ولیکئ بیا x سکویر او پلس 1 او ماینس x. که چېرته دا تاسو په اډر فارم کې داسې لیکئ نو دا به تاسو داسې ولیکئ x سکویر پلس x پلس 1 یو ځل داسې ولیکئ بل ځل ولیکئ x سکویر ماینس x او پلس 1 نو دا به زموږ هغه انسر شي. سټوډنټ زموږ سره کوېشن نمبر 6 دی کې موږ ته وایي چې x کی پاور 4 پلس 1 اوور x کی پاور 4 ماینس 7 نه د بورډ ته خیال کوئ دا به صحیح راشي. سټوډنټ زموږ سره کوېشن نمبر 6 دی بلکې موږ ته وایي x کی پاور 4 پلس 1 اوور x کی پاور 4 ماینس 7 وایي دا تاسو فیکټرایز کړئ. نو څنګه چې دې نه موږ زړې کوېشن تقریبا 15 کوېشن موږ وکړې په دې کې دا کوم درې کوېشن یې په هغه میتډ باندې دا دی او دې کې هم موږ سره پلس والا فارموله استعمالېږي a پلس b هول سکویر والا فارموله استعمالېږي. نو زه دا داسې لیکلی شم x سکویر هول سکویر پلس b سکویر. نو b سکویر به لپاره به زه هغه نمبر دلته کې منتخب کوم کم نمبر چې تاسو سره پرفیکټ سکویر جوړېږي لکه مطلب تاسو 7 واخلئ نو دا 7 داسې نمبر دی چې داسې نمبر نشته چې هغه موږ 2 ځل ضرب کړو تاسو سره 7 جوړ شي. نو مطلب که دا نمبر زه وکړم نو دا نمبر د b سکویر جوړېږي. نو که زه دا داسې ولیکم چې 1 اوور x سکویر هول سکویر نو دې نه موږ سره واپس دغه نمبر جوړېدی شي او پلس 2ab نو د چونګې لپاره زه دې فارموله جوړوم نو